Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I'm Dr. Ahad and you are watching Dr. Ahad Academy. Dear students, nanchi zamunga kum class te. Pade class ke badan munga pressure satyavileshi munga pressure defined to. Au the pressure the definition sarab munga the pressure measurement چې دی هغه څنګه کیږي هغه باندې موږ باس کوو خپل ټاپک طرف ته چې زموږ د نن ټاپک دی پریشر سټوډنټ څه ته ویل شي پریشر دا دی چې کله په یو یونټ ایریا باندې کم فورس استعماليږي نو دغه یونټ ایریا باندې چې کم فورس ایگزرټډ کیږي یا استعماليږي دغه ته موږ ویل شو پریشر مثلا force per unit area is called pressure. Force per unit area. You unit area da pada unit area bani chikam force istemaliगी daga istemal shudda force ta mumile shu pressure. Masalan suppose the pras kayma chi dama sara you per unit area. Suppose the per unit area. Matlab 1 centimeter square dama sara area da aw pade bani chi da kam pressure force da استعماليږي نو دې فورس ته بیا موږ ویل شو pressure لہذا موږ لیکو چې P is equal to P mean pressure F over A F mean force and A mean area या the force per unit area is called pressure دا موږ سره pressure اوس the pressure چې کوم measurement ته هغه په ډیفرنٹ انسټرومنٹ باندې کیږي لیکن د ټول نه پہلا چې زموږ سره کوم پروسس دی هغه ته ویل شي بارومیټر میتھډ بارومیټر څه شی دی دې ته ویل شي مرکری بارومیټر مرکری چې موږ ایچ جی ته ویل شو بارومیټر موږ څه ته ویل شو بارو مین پریشر اینڈ میټر مین ډیوایس هغه ډیوایس چې هغه the pressure measurement کوي هغه ته ویل شي بارومیټر چونکه په دې بارومیټر کې مرکری یوز کیږي لہذا دې ته ویل شي مرکری بارومیټر اوس دا بارومیټر چې کوم دی د دې ډیسکوري چا کړی دا ګوره یا سته چې for the first time this device invented by Italian physicist A. Forsini چې کوم دی دا فورسیلی چې کوم دی دا اولنې ایټالین فزیسټو چې هغه بارومیټر چې دی دا ډیسکوري کړی و او په دې باندې هغه چې کوم پریشر دی هغه پریشر یې میجرمنټ کړ یعنی هغه میجر کړ یا ساته چې بارومیټر چې دی په دې کې به 3 پارټس انتهایی ضروري وي یو چې کوم دی په دې کې به ګلاس ټیوب ضروري وي ګلاس ټیوب د شیشې به یو ټیوب وي دا ګلاس ټیوب چې کوم یو سر دی هغه به کلوز دی او بل به سوي دا به اوپنی دویم په دې کې به یو ټف یا به یو ډیش استعماليږي کوم چې موږ ویسل یا کانټینر هم ویل شو هغه کې به سوي مرکری په کې موجودي دریم چې کوم دی په دې کې به مرکری استعماليږي ایچ جی ورته هم ویل شو چې سمپل ایچ جی دی او مرکری ورته هم ویل شو کومه دلته کې دا بارومیټر ګورو د دې موږ سټرکچر ګورو د دې ورکینګ څنګه کوي نو دا که تاسو ګورئ دا کوم کنټینر چې تاسو په نظر راځي دا چې کوم دی دا یو ډیش دی یا مطلب یو ټپ دی دا یو ویسل دی او په دې کنټینر یا په دې ډیش کې دنده مرکری موجود ده یعنی دا د ایچ جی نه فیل کړی دا ټک ته بالکل د مرکری ده د دې علاوه دا چې کوم دی دا یو ګلاس ټیوب دی او دا ګلاس ټیوب تقریبا 1 میټر دی یعنی 100 سنٹی میٹر دی دا 1 میټر ټیوب چې دی دا لاول بالکل فل کړی دی لکه مثلا دا بالکل داسې دی دا ټیوب په دې ټیوب کې لاول څه چل کړی دی په دې کې مرکری اچولې ده مرکری ورته اډ کړی دا او دا بالکل فل کړی دی دا کړی دی د دې یو سر چې دی هغه اوپن دی او بل سر چې دی هغه کلوز دی د دې سره دا ټیوب راغسته دی او دای دې ډیش ته بالکل الټا کړی انورټډ کړی دی او په دې کې ډپ کړی دی
نو دا چې راکم اوپن اینډ دی هغه دلته راغلی دی او کلوز اینډ چې دی هغه پاس راغلی دی چې کله دا بالکل الټه پدېږي نو دا هغې سره څه وشو دا کوم مرکري چې پدې کې وه دا د فورس اف ګریویټي چې کوم دی د هغې په وجه باندې د لاندې فلو شروع کړه چې فلو شروع کړه نو دا مرکري چې کوم دی دا بالکل په دې ځای باندې بیا څه شوه دلته کې دا سټاپ شو بالکل دی ودرېده په ساکین حالت ته راغله ریسټ پات ته دی لاړه اوس چې کله مرکري دلته لاړه نو دوی څه وکړه د ټورسیلي د دې ځای نه دا چې کوم پوینټ راسته کړي دا پوینټ د دې نه پاس وچو کې مرکري شته نو دا او دا ځای څه کو د دې هایټ معلوم کو نو د دې ځای نه والا او د دې پورې چې د دې کم ګلاس ټیوب چې کوم هایټ دی یعنی ایچ دا برابر دی د 760 ملي میټر دا 760 ملي میټر یا دا 76 سنٹی میٹر 76 سنٹی میٹر د دې هایټ یا 760 ملي میټر چې کوم دی د دې ګلاس ټیوب هایټ چې په کوم کې د مرکري برا موجود اوس دلته کې دا ځای چې کوم دی دا بالکل خالی دی دا امټي دی مطلب دا دی چې دې ته موږ ویل شو نیل ویکیوم دا ویکیوم دی دلته کې حالانکه په دې کې د دې مرکري چرته یو څو ډراپ وغیرہ په پراته وي لیکن هغه ډراپ چې کوم دي هغه اګنور کوو موږ مطلب څه چې هغه اګنور دي ځکه چې ویکیوم کریټ شوی دی په دې وجه باندې وس د دې میجرمنټ څه کیږي ګوره یا ستای چې کله د مرکري چې کوم لیول دی دا کانسټنټ دی مطلب دا پر ریسټ فارم کې وي دا ساکین وي او د په هریزنټل لاین کې په هریزنټل فارم کې پروت وي نو دلته چې کوم اټماسفیرک پریشر په دمانه استعمالي کوم چې موږ ته ایر پریشر هم ویل شو دا اټماسفیرک پریشر چې په دې کې څومره دی په دې سرفیس باندې په دې ډش کې نو دا اټماسفیرک پریشر په دې کې هم دا چې کوم پوینټ ما راکړی دا بالکل په دې کې هم یو شی دی وجه دا چې د دوی لیول ټوټل سره هریزنټل لیول د دوی سیم دی او دا ټول په ریسټ فارم کې دی نو دلته چې کوم پریشر راځي هغه پریشر په دې کې هم وي وځو دا پریشر چې کوم دی دا د دې کې پریشر برابر شو دلته پریشر څونه دی هغه د 760 ملي میټر اف مرکري چې دلته کې مرکري موجود ده او دا مرکري هم دلته کې پریشر استعمالوي نو د دې مرکري دا کوم پریشر چې په دې ټیوب کې دی دا بالکل د دې اټماسفیرک پریشر برابر دی دې مطلب دا دی چې اټماسفیرک پریشر چې دی خدا خبره اټ سی لیول ګورې موږ اټ سی لیول باندې خبره کیږي او ټمپریچر څه وي دا 0 ډیګري سنټیګریډ کته ټمپریچر سے واقع ګورې بیا په دې مرکري کې اپ ډاون راځي 30 ډیګریز کې اپ په کې اپ ډاون راځي دا خبره موږ په سی لیول باندې کوو نو په اټ سی لیول باندې دلته چې کوم اټماسفیرک پریشر دی دا چې په دې کالم کې په دې ټیوب کې دا کوم مرکري موجود ده د دې د پریشر برابر دی او دا څونه دی دا د 760 ملي میټر اف مرکري د دې مطلب دا دی چې اټماسفیرک پریشر از ایکوال ټو 760 ملي میټر اف مرکري یا 1 atm is equal to 760 ملي میټر اف مرکري یا 76 سنٹی میٹر آپ مرکري د دې برابر دی نو په دې طریقه باندې موږ د پریشر چې کوم دی دا غي میجرمنټ کولای شو مطلب دا دی چې 180 چې کوم دی اټماسفیرک پریشر دا برابر دی د 760 ملي میټر اف مرکري یا د 76 سنٹی میټر اف مرکري نو په دې طریقه باندې چې کوم دی د پریشر میجرمنٹ چې هغه هم کیږي چې بارومیټر چې کوم دی د دې دا کوم ایجاد چې دا ټورسیلی کړی دی نو یاد لرئ ټورسیلیان بارومیټر ورته هم ویل شي دا موږ سره دې ټاپک چې هغه موږ پریشر ډیسکس کوو او سره راځي موږ میجرمنٹ وکړو چې په بارومیټر باندې څنګه چې دا پریشر میجرمنٹ کیږي ان شاء الله را روان چې موږ کلاس ته هغه کې موږ د پریشر لپاره چې کوم ډیفرنٹ یونټ استعمالېږي هغه یونټ په 1 بای 1 موږ سټډي کوو چې آیا د پریشر یونټ چې دی هغه کوم تر هغه وخت پورې تاسو ته اجازه طلب د الله